په جنګلو نو وسوتلې یم مینې د حد تر سوالې یم ورته سار د مینې څنګه وکم ورته سار د مینې څنګه وکړم حالاتو بند په بند تړلې یم او مننه نور به دا زړه لتانه صبر کړم نور به دا زړه لتانه صبر کړم هسې په تمه یې ساتلی یم او الزام په غیرو باندې نه لګوم مفتي صاحب الزام په غیرو باندې نه لګوم زه د خپل کور خلکو وژلی یم او زه چاته څنګه زنده‌آباد وایم زه چاته څنګه زنده‌آباد وایم زه له نصابه ویستلی یم مننه راشه که ګوره دې انجام د مینې راشه که ګوره دې انجام د مینې بهر په دار باندې ختلی یم مننه بل غزل دی وایي که ووایم ریښتیا نه انګرېزان نه هندوان کوي که ووایم ریښتیا نه انګرېزان نه هندوان کوي مونږ باندې خو ظلم دغه خپل حکمرانان کوي که ووایم ریښتیا نه انګرېزان نه هندوان کوي مونږ باندې خو ظلم دغه خپل حکمرانان کوي او د یو سکول په جوړولو پوره درې کاله زندانو د یو سکول په جوړولو پوره درې کاله زندانو دا هغه باچاخانو چې پښتون نه نرمان کوي مننه نور سدي خدا مو د خونځیو کرامات تي نور سدي خدا مو د خونځیو کرامات تي دا چې مو ملنډ هر تل پسې ځوانان کوي مننه دا ته چې د هر چا غم د سر باندې اغستې دا ته چې د هر چا غم د سر باندې اغستې دا سه بلاسو کې چې پتا پسې خفګان کوي مننه سر باندې دا ته چې د هر چا سر د غم باندې اغستې او دا سه بلاسو کې چې پتا پسې خفګان کوي او یو خو دا غیارو په بریچو یو بهرمو یو خو دا غیارو په بریچو یو بهرمو بل خو مولایان را ته ټپې د بل جهان کوي مننه غزل دی ما ورته د خپل زړه چې کیسه وکړه ما ورته د خپل زړه چې کیسه وکړه د وکړه په شای تماشا وکړه ما ورته د خپل زړه چې کیسه وکړه د وکړه په شای تماشا وکړه او دا د لارې سر دی خلک زی راځي دا د لارې سر دی خلک زی راځي لاړ شه خو د بیا راتلو واده وکړه او چا دې دراتلو خبر چا دې دراتلو خبر راوړې دې چا دې دراتلو خبر راوړې دې سل زله مې ورکی نندارا چا دې دراتلو خبر راوړې دې سل زله مې ورکی نندارا وکړه اولاد په خبر مړی سنبال نو لا د پی خبر مړی سنبال نو حل ته کابل کې دماکه وکړه او دا سړی چې ګوره مخ او سر وخی دا سړی چې ګوره مخ او سر وخی د دوه زامنو جنازه وکړه دا سړی چې ګوره مخ او سر وخی د دوه زامنو جنازه وکړه او زړه د جانان لغه مو چاوده زړه له جانان د غم او چاوده بهر د سرو وینو غرغره وکړه.